دستر بندی داد اللہ عظیم احسان دے دستر بندی داد اللہ عظیم احسان دے نن خاتم دا قرآن دے دا ټولو مبارک شا نن خاتم دا قرآن دے دا ټولو مبارک شا دستر بندی داد اللہ عظیم احسان دے نن خاتم دا قرآن دے دا ټولو مبارک شا نن خاتم دا قرآن دے دا ټولو مبارک شا د طالبانو دستر بندی دا دلتا نن زکا او خوشالی دا دلتا نن زکا او خوشالی دا دالوی کرم پمون د پاک غنی سبحان دے دالوی کرم پمون د پاک غنی سبحان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا دستر بندی داد اللہ عظیم احسان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا قرآن اللہ سرا خبری دی خواگی خواگی لگا شاکری دی خواگی خواگی لگا شاکری دی چاچی عزتو گڑو کامیاب دو جہان دے چاچی عزتو گڑو کامیاب دو جہان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا دستر بندی داد اللہ عظیم احسان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا دلتا راغلی ملائکان دی هم خکولی خکولی علیمان دی هم خکولی خکولی علیمان دی ضیاء اللہ جان سے خونن زمون مہمان دے ضیاء اللہ جان صاحب خونن زمون مہمان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا دستر بندی داد اللہ عظیم احسان دے دستر بندی داد اللہ عظیم احسان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا شاہ مبارک محمد ساتا خیام اللہ او بل ایماتا خیام اللہ او بل ایماتا ددوی د مور او پلار پورا د زړه ارمان دے ددوی د مور او پلار پورا د زړه ارمان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا حافظ حسن تا مبارک شا احسان الدین صاحب ستاسو خاد شا احسان الدین صاحب ستاسو خاد شا دا خون وسه زمون د خولي بابا جان دے دا خون وسه زمون د خولي بابا جان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شا دستر بندی دا د الله عظیم احسان دے
دستر بندی دا د الله عظیم احسان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شه نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شه زو مر جانی دا سوایم زکا بار بار باندې استایم زکا بار بار باندې استایم زکا چې دا خپل محفل د قرآن دې زکا چې دا خپل محفل د قرآن دې نن خاتم د قرآن دې د ټولو مبارک شه نن خاتم د قرآن دې د ټولو مبارک شه دستر بندی دا د الله عظیم احسان دے دستر بندی دا د الله عظیم احسان دے نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شه نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شه نن خاتم د قرآن دے د ټولو مبارک شه